سلامونه او احترامات مو منی د خان شهید لیبری یوټیوب چینل د تاریخ په دې لړۍ کې یعنی د پښتنو افغانانو د تاریخ په دې لړۍ کې د پیرنګي په هندوستان او په پښتونخوا کې د واکمنۍ د مهال هغه افغانان در پیژنو چې یا دوی د پیرنګي په سلطنت کې وظیفه کوله یا د پیرنګي د سلطنت په ضد جنګېدل او هغه واقعات چې ډیر تاریخي ارزښت لري او په دغه پیر کې شوي دي په دې لنډو ویډیوګانو کې تاسو ته وړاندې کوو. په دې سلسله کې نن تاسو ته نواب عبدالرؤف خان میانه در پیژنو. عبدالرؤف خان میانه د بهلول خان میانه زوی او ځایناستی و. پلار یې د بیجاپور سلطنت لوی درستیز و. د بیجاپور سلطنت د ړنګېدو سره عبدالرؤف میانه د مغلو په حکومت کې وظیفه پیل کړه او ډیر ژر د مغل پاچا اورنګزیب لخوا ورته تر ټولو غټ منصب وسوه ذات او د دلیر خان لقب په شپاړسوه شپږ اتیا کې ورکړل شو. میانه سربڼي پښتانه دي. د قبیله په بلوچستان کې آباده ده. لوڼی جعفر زمری او غرشین د میانه په اولاده کې راځي. بیجاپور سلطنت د هند په سویل لویدیځ کې پروت و. د 1490 څخه تر 1486 اتیا پورې عادل شاهي کورنۍ پکې واکمني کوله. د بیجاپور سلطنت د ړنګېدو او د مغولي امپراتورۍ د کمزوري کېدو سره میانه کورنۍ د سوانه سلطنت بنیاد کېښوده چې په شلمه پیړۍ کې د برطانوي هند یو پرنسلی سټیټ وګرځول شو.